بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن مې انشاء الله موږ په جین تراپی په مدد سره د یو بل بیماری ټریټمنټ کوو، علاج وکړو. د بیماری نوم زموږ سره دی SCID، SCID. دا SCID ویل کېږي. په دې د یو ټکي فول فارم سره اس نه سیویر، دا سی نه کامن، د آی نه امینو، د ډي نه ډیفیشنسي. دلته کې د امینو ډیفیشنسي نه مطلب دا لکه دي کې زموږ امینو سیستم ډیر زیات ډاون دي. دغه به د یو مریض امینو سیستم ډیر دومره زیات کمزوري چې هر راځي مخ په سور راځي، خپ خوشاله کې او په دې مریض بقای اٹیک، مطلب دا مریض بار ټیم کې زیات بیمار. نو SCID بیماری باندې موږ پوه شو چې په دې کې به د یو کس ایمیونو سیستم به کمزوري. اوس موږ دا خبره ګورو چې دې کس ایمیونو سیستم کمزوري ولې دی. نو ګورې دلته کې دا SCID اصل کې بیا زموږ سره په دوه قسمه باندې په دې ځان پوهېږي. SCID زموږ سره په دوه قسمه باندې دی. یو دی X linked recessive trait، X linked recessive disease، ٹھیک ده، او بل دی ADA deficiency. تاسو دلته په دې ADA باندې ځان پوهېږئ، نو بیا به انشاءالله په دې خبره کوو. ADA زموږ سره یو انزایم دی. دا ADA څه شی دی؟ دا انزایم دی. د دې ADA فول فارم دی اډینوسین ډي امینیز. دا انزایم دی. د دې انزایم مثلا زموږ سره کېدای شي، او دلته کې په دې X linked recessive trait باندې ځان پوهېږئ. ګوره X linked recessive trait یا ډیزیز دې باندې موږ مطلب شاته ډېر زیاتې خبرې کړې دي، خو لنډه دا ده لکه فرض ته یو کس دی او د دې کس دا کروموسوم دی، کلیر، دا یو د پلار نه یو د مور نه دی، نو په دې باندې دا جین دی، ټیک ده. دا جین چې کوم دی دا به زموږ سره دلته کې یو خلیې جوړوي، لیمفوسایټ سیلز. دا ډېر اصل خلیې زموږ سره دا انزایم او دا لیمفوسایټ د دې د وجې نه مطلب SCID بیماری لګي. دیو کې د چا کمی نو بیا به SCID بیماری لګي. دی خو ګوري لکه فرض کا دا دواړه په ریسیسیو فارم کې وو، ریسیسیو حالات کې وو، نو مطلب د دې مریض به بیا دا لیمفوسایټ خلی نه جوړېږي، مطلب ټي سیلز او بي سیلز به د دې کس نه جوړېږي. نو اوس خو تاسو ټي سیل او بي سیل پېژنئ، دا بدماشانې خولي دي چې مطلب دا پیتوجین، جراثیم، بکټریا هر څه تباه او برباد کوي. نو چې دا خراب شي نو ډیفینټلی ظاهره خبره ده د دې کس به ایمیونو سیستم کمزوري، نو هر جراثیم به راځي په دې به اټیک کوي. دوباره ورته وګورئ ما تاسو ویل چې SCID بیماري زموږ سره په دوه قسمه باندې ده. یو دی X linked recessive disease یا ټریټ. په دې کې به څه چلي چې په دې کس کې به د لیمفوسایټ د جوړولو لپاره چې کوم جین دي هغه به دواړه په ریسیسیو فارم کې، لکه دا د مور او پلار نه چې کوم جین راغلي، کوم کروموسوم چې کوم د لیمفوسایټ د جوړولو لپاره جین هغه دواړه ریسیسیو دي. مطلب دا دی چې دې کس به لیمفوسایټ نه جوړېږي، ټي سیلز او بي سیلز دا به نه جوړېږي. نو چې دا نه جوړېږي نو اصل ستا حفاظت څوک کوي؟ دا خولې کوي چې د بار نه جراثیم راځي هغه به دلته وژني، مړ کوي، مطلب انسان به نه بیمار. چې اوس دا نه جوړېږي نو جراثیم به ښه په څو دنده راځي او خپل جسم کار د بیمارۍ به کوي. یو دا خبره ده. بل زموږ سره دی ADA deficiency. دا ADA څه شی دی ته وګورئ. ADA زموږ سره یو انزایم دی او د دې ADA فول فارم دی اډینوسین ډي امینیز. دا یو انزایم دی. اوس که فرض که دا انزایم د دې کس په جسم کې کم و نو بیا هم د مطلب ټي سیلز او بي سیلز بیا کار نه کوي. څنګه به کار نه کوي؟ موږ په دې باندې خپله خبره اصل کوو. نن فرض که یو کس دی او د هغه په جسم کې دا ADA انزایم کم دی، چې کم دی نو دلته کې یو څیز زموږ سره یو کمپاوند دی، پیورین ورته وایي، پیورین. نو دا پیورین به بیا نه ماتېږي ځکه دا ADA انزایم زموږ سره پیورین ماتوي. نو چې ADA انزایم ستاسو نشته نو پیورین به نه ماتېږي. نو چې پیورین نه ماتېږي نو ستاسو بیا ټي سیل ته او بي سیل ته به یې ټینشن تکلیف پیدا ته، لکه د دې پیورین نه ماتېدو د وجې نه به ټي سیل او بي سیل خپل کار پرېږدي. ګوره په دې خبره ځان پوهېږئ. دلته کې خو د سره لیمفوسایټ ټي سیل او بي سیل د سره جوړېده نه که نه د X linked recessive trait کې، خو په ADA deficiency دا انزایم دی. دا انزایم چې کم و نو چې دا کم و نو ستاسو الریډي مطلب ټي سیل او بي سیل جوړېږي، دا مسله نشته. ټي سیل او بي سیل شته خو دلته کې دا ADA انزایم نشته چې هغه د پیورین ماتېږي. نو چې پیورین نه ماتېږي او دا ستا په جسم کې ورو سیوا کېږي نو د دې د زیاتۍ د وجې نه به دا ټي سیل او بي سیل پریشان، دا به کار نه کوي. نو چې ټي سیل او بي سیل ستا کار پرېښو شته خو کار پرېښو نه کوي کار، نو بیا به هر جراثیم دنده راځي او په تا به کوي اټیک. دا خو شو زموږ سره د SCID په باره کې خبره. SCID زموږ سره په دوه قسمه باندې، یو دی X linked trait او یو دی ADA deficiency. ADA مطلب انزایم دی جسم کې کمی راشي. په دې X linked trait کې مطلب دا دی چې د کې کروموسوم باندې کوم جین دی هغه جین د سره د لیمفوسایټ خولۍ جوړولی نه شي، مطلب ټي سیل یا بي سیل نه جوړېږي په جسم کې. لنډه خبره ده. او په دې ADA deficiency کې به څه چلېږي چې ADA انزایم
نه جوړېږي. ټیک ده چې نه جوړېږي نو د دې وجې نه بیا پیورین به نه ماتېږي. پیورین اصل کې چا ماتوي؟ ډي انزایم راځي پیورین ماتېږي. چې پیورین نه ماتېږي د پیورین د زیاتېدو د وجې نه بس دا ټي سیلز او بي سیلز خفه شي، کار ونه کوي. ښه جناب، اوس به موږ د دې سکیډ کو ټریټمنټ او څنګه ټریټمنټ وکړو؟ جین تراپي، مطلب د جین په مدد سره به دا موږ ټیک کوو. نو داسې چل به وکړو چې لکه دا کوم ماشوم دی، دا کوم چې بیمار دی یا چې کوم مریض دی، د ده نه به موږ راواخلو یو لیمفوسایټس. دا خلیه ده، په دې خلیه کې کروموسوم دی که نه، هغه کروموسوم موږ بار ته راوباسو. دا کروموسوم دی. نو په دې کروموسوم کې دلته کې یو جین دی که نه، هغه جین مطلب موږ له به څه جوړوو؟ دا ای ډي انزایم یې جوړوو. نو دا جین ستاسو خراب دی، دا ډیفیکټیو جین دی په دې کروموسوم. دا ډیفیکټیو جین دی، ډیفیکټیو جین ځکه چې دا ای ډي اے انزایم نشي جوړولی. چې نشي جوړولی نو موږ به دا جین اوس ټیک کوو. چې دا ټیک کوو، خو دا اوس واورئ چې زموږ سره دا کومه جین تراپي ده د دې سکیډ په باره کې، دا زموږ سره ده ایکس پی یو. ایکس پی یو مطلب د جسم د بار موږ په دې کې علاج کوو. تېر چې موږ کومه بیماري کړو سیسټیک فایبروس، نو هغه مطلب موږ د بیمار په جسم کې دنده جین ټیکولی شو. دې کې به موږ جین بار ته راوباسو، بار به ټیک کوو. ښه جناب، دا خلیه موږ راواخیسته. خلیه چې موږ راواخیسته نو بهرحال دا خلیه راوړو اوس دې خوا. دا خلیه زموږ سره سره ده. ته اوس څه وکړي؟ دا کروموسوم تا معلوم کړلی، جین هم تا معلوم کړلی، د هغه جین اوس سیکوینس وي که نه، خامخا څه دغه 4 نیوکلیوټاید دی، دغه سیکوینس به وي. هغه شان ته ولې په لیبارټرۍ کې جوړ کړه جین، نو هغه جین سیکوینس به تا ته معلوم وي. ټیک ده، ګوره د جینوم موږ ویل دی، مطلب ډي ان اے سیکوینس موږ ته معلوم دی، هر جین سیکوینس موږ ته معلوم دی. نو دې جین فرض کړه سیکوینس داسې دا دی، نو بس دې سیکوینس ته وګوره او داسې جین تیار کړه. په لیبارټرۍ کې داسې جین تیار کړه. دا جین تا تیار کړو. نو چې دا موږ تیار کړو نو دا به اوس د دې کس نه چې موږ دا کومه خلیه ده راغېستې ده، دې ته به وردنده کول غواړي. دا به څنګه وردنده کوو؟ هغه هم تاسو ته پته ده. هغې ته به ته ګورې ویکټر. څه بل وګورې؟ ویکټر. او ویکټر مطلب ګاډی دی، دا جین به پکې ږدو او دې خلیې ته بیا راوړو. نو هغه ویکټر زموږ سره څوک دی؟ وایرس دی. ټیک ده، وایرس. او په وایرس کې بیا فرض کړه زموږ سره ریټرو وایرس دی، ریټرو وایرس. نو دې ریټرو وایرس ته به موږ دا جین دنده کړو. فرض کړه دا ریټرو وایرس دی. ګوره موږ دا خبرې په هغه کړلې دي چې کومه د بیمارۍ لګولو هغه جین او ډي ان اے هغه ته موږ درکړو، دا خپل ډي ان اے ورته وردنده کړو. دې ته به اوس موږ وایو دی به ولېږو دې خلیې ته، دې خلیې ته مو راولېږو، دا ډي ان اے به دې ته راورځي. ټیک ده، دا ډي ان اے به دې ته راورځي. اگه دا فرض کړه دا خلیه ده، دا ډي ان اے ته راورته، دا ډي ان اے دنده راغی نیوکلیس ته، او په نیوکلیس کې هغه خپل کروموسوم متعلقه ځای کې ته ځان ورسوه، هلته کې به دا ځان ایکسپریس کوي. په هر حال دې خلیه کې موږ کار وکړو. دا چې کومه خلیه ده دې کې کار موږ بار وکړو که نه، د جسم نه بار موږ په دې کې کار وکړو. دې خلیې ته موږ لیبارټرۍ کې جوړ شوی جین د وایرس په مدد سره رادنده کړو. چې رادنده کړو نو اوس دا خلیه راواخله او دا یې ویسه کړه کلچر میډیم له یوسه. کلچر میډیم باندې اوس تاسو پوهېږئ لکه دا یوه خلیه تا ټیک کړله، نو دې ته هر څه پرووایډ کړه چې کومه د سیل ډیویژن دپاره د خلیو ضروري، دا به ډېر شي خلیې ستاسو جوړېږي. او په هره خلیه کې ستاسو څوک دی؟ بار نه چې کوم ډي ان اے راغلی، جین راغلی، هغه پکې پروت دی که نه، نو دا ډېر شي خلیې ستاسو جوړې شوې. دا خلیه اوس راواخله او پس دې کس ته دنده کړه. نو مطلب دې خلیو څه کار دی؟ اوس دې خلیو کې نوی جین راغی او دا جین به تاله ای ډي اے انزایم جوړولی شي. نو دا جین مطلب دلته کې زموږ څه په دې خلیو کې دی که نه، دا خلیه موږ واپس دې کس ته دنده کړي، نو د ده په جسم کې به اوس دا مطلب ای ډي اے انزایم جوړېږي. خو یوه خبره اوس واورئ چې ګورئ دا پرمننټ علاج نه دی، کم از کم دا پرمننټ علاج نه دی. دا ځکه پرمننټ علاج نه دی چې دا کومه خلیه موږ جوړ کړو دا موږ ته دنده کړي. د ډبلیو بي سي خو زیاته زیات 7-8 ورځې ومري، نو دا به بیا مري. دې مطلب دا دی چې ته به بار بار دا انزایم دا دغه ورکې، دا خلیې به ورته وردنده کړې. نو په دې طریقه موږ دا ټیکولی شو. کلیر؟ د دې بیمارۍ اصل کې پرمننټ او مستقل علاج څه دی؟ پرمننټ او مستقل علاج د دې هله کېږي چې کله ته د امبریان سټیج کې مطلب ته معلوم کې هلته کې دا جینو ته دنده کېږي. فرض کړه دا میل سپم دی او دا ایګ دی، ټیک ده، چې دا کله جوړه شوه یو ځای چې دوی زایګوټ جوړوي، دې زایګوټ کې ډیولپمنټ راځي او زموږ څه جوړوي؟ ایمبریو جوړوي که نه. نو که په دې سټیج کې ورته تا دا جین وردنده کړو دې ته، مطلب د دې کس بیا په هره خلیه کې به دغه پروت وي، دا جین به پکې پروت وي، کومه جین چې ای ډي اے انزایم جوړولی شي. خو هلته کې ټینشن دا دی چې هلته کې هغه ته معلومولی نه شي شاید دې کس کې دا بیماري شته که نشته، لږه مشکله ده، ګرانه ده. دا زموږ سره د سکیډ د ایس آی ډي بیمارۍ په باره کې د نوې خبره شوه. د دې موږ د جین تراپي په مدد سره علاج وکړو. ایس سی آی ډي څه شي دی؟ سیویر کامن ایمیونو ډیفیشنسي. په دې کې به د یو کس ایمیونو ډیفیشنسي مطلب ایمیونو سیسټم به ډېر زیات کمزوری کېږي. وجه څه ده هغه مو تاسو به هغې پوهې کړئ.
SCID په دوه قسمه باندې دی. یو ته چې کروموسوم باندې جین خرابي نو مطلب لیمفوسایټس خولې باندې جوړي. اصل شی په دې ټاپک کې زموږ سره لیمفوسایټ سیل دی او دا ایډي انزایم دی. خا چې لیمفوسایټ خولې نه جوړیږي نو مطلب ظاهره خبره ده دې کس بي سیل او ټي سیلز نشته سره شته نه نو ها جراثیم به راځي او اټیک به کوي او بیماري به لګي په اسانه. دویم زموږ سره ایډي ډیفیشنسي ده. ایډي ډیفیشنسي مطلب د ایډي زموږ سره انزایم دی اډینوسین ډي امینیز دا انزایم دی دا مطلب نه جوړیږي د دې ډیفیشنسي ده. نو د دې ډیفیشنسي چې نو بیا دلته کې زموږ سره یو کمپاوند دی دا فیورین به نه ماتیږي چې دې نه ماتیږي نو مطلب دا به بیا په جسم کې سیوا کېږي نو دې سیوا کېدو د وجې نه ستا ټي سیل او بي سیل مطلب لیمفوسایټ سیلز دا به ډسټرب دي به کار نه کوي نو چې دوی بیا هم کار نه کوي نو بیا به هم سړی مطلب مریض به بیمار وي. بیا موږ د دې ټریټمنټ باره کې خبره وکړه. د ټریټمنټ د جین تراپي سره څنګه کولی شو ماته تاسو ویل دا یو سټیم سیل راواخلي یو خوليه به راولي لیمفوسایټ هغه لیمفوسایټ کې تا کروموسوم هر څه معلوم کړلی جین دې معلوم کړی چې جین سیکوینس دی سیکوینس ته معلوم شو هغه شان جین په لیبارټري کې تیار کړه دا جین وایرس ته ورته دا وایرس ته وایي چې لاړ اوس په دې خوليه اټیک وکړه په دې میډیم کې چې دې میډیم کې دې به دې اټیک وکړو دا خوليه اوس مطلب خپل ډیویژن کوي سیل ډیویژن ډېر ښه خوليه به پیدا کړي او هر خوليه سره مطلب دا جین ورسره دی دا به واپس دې کس ته موږ وردندګو نو دوی جسم ته به دا خولي لاړ شي هلته به اوس دا ایډي انزایم جوړوي. ما ته چې دا مستقل علاج نه دی ځکه لیمفوسایټ خولي مري 7-8 ورځې ومري بیا د هغې نه بعد دې مطلب دی چې بار بار دا کول غواړي. زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شوي بیا به بخیر ملاقات کېږي. تھینک یو الله حافظ.